سهر منذ شو باكستان کې غنن دوه غنډه فرق دی دا سهر منذ شو ویڈیو شیئر کر مرتے اور عزت آج ہم سلام لے لیے آج ہم سلام لے لیے بہت نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بابا یہ تو کیوں لا یہ کیوں ہوئی تو بھائی اللہ پاک نے یہ مبارک ہے تو بار بار را والا اللہ پاک نے فائشا ظاہر پورا کر اللہ ہم سب کو بچو را والا اللہ جنازہ ہو شورا جنازہ سے کمر جن کو بچا سلام دغه شنو دا خلک دا په ستاسو ته دروازه نه دا مجد نبوي اره لخت چې کوم دې کوم ګیر باندې کوم ټن موږ په کوم ګیر دې خوځو قبرستان چې دی قبرستان لار راځي خلک ځي دی رامګه درې جنازې سارا باندې بار خالي مون د نور دم د پوزن مور خلو موږ شو خلک روان دي ايه كم يدور عليه صباح خلص
جنة البقيع. هسپتال طرف ته روان یم. نور زما ډېره زیاته بیماري وکړه، تبا سره زکام سره بیا مری خو ډېره سخته وي کله باندې ته به راشي چې په صحت به په ټیکې ل بېله مزه وي. ګرانو کتونکو، دا اوټلي دي، دا رسټورنټ دي، ټول رسټورنټ لا ډکې دي، هېڅ ځینې نه دي. تاسو وینئ دا په نیمه نیمه ګنټه فاصله کې پیدل چې راځي، نیمه نیمه ګنټه خو په دې مزل کې روان یې. پا هوټلو کې 40 منټ هوټل داسې چې په ګاډو کې په بس کې بدرا وړي دومره فاصله کې هوټل شته. اعتماد ٹریول دی ساتھ اعتماد ٹریول 400 مردان میں 400 اعتماد ٹریول یہ پر دین پلازا کی دفتر دی بل اعتماد ٹریول چکن نو نو خار کی نو شیرا کی دی اعتماد ٹریول چکن دی نو پتنگی کی اعتماد پلازا کی دی بل اعتماد ٹریول چکن دی مین دفتر مین برانچ اعتماد ٹریول ہا پا مردان روڈ 400 دی پاوڑی تا بالکل مہامخ بہترین ہوٹل بہترین رہائش بہترین سٹاف اور بہترین مار خل جان کو تو بتا سبھی نے روان یو دا مزل کو د مدینه د ښا دا سړکونه اګم چې زمون خو نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم قدمونه خو د دې ترکو سي کړی دي د دین پرچار یې کړی دي سخت به تیر شي وي د دین د فاره محمد تفاره هر وخت جړلی یا ایک لاکھ 24,000 کم و بیش پیغمبران و بیا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصے پورا پار دعا گوئی شوک من سر من لری من سر من لری اللہ پاکم دے فاق زیتا راولا اللہ پاکم دے فاق زیتا راولا اللہ پاکم دا روزہ نصیب کا اللہ پاکم سرد بچو راولا دا دی ٹیم نہیں معلوم خواہ دا پیسہ نہ دا چیو سڑے ہوئی ماں سر پیسہ نہیں شدو خواہ زیتا لانڑم نا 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 دا سی پیسو والا خلق تی چی نپی خدای آجو کو نپی خدای عمرو کلا دا سی پیسو والا خلق تی ایسے خلقہ ماں سے روز کے اوکس
ډیر مې خوښو په مدینه کې روانم دا خبره تر کومه او د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم په کلی کې نو یې پلار سره مې ډیر پیسې دولی منتونه ورته کړې چې بابا مو عمره له لګا یزمه کې امشته وینه په خپل راغونه زره لګلم نو په قرض مې خپل اورالم یو خدای په غوښتلم هغه لپاره مې پیسې قرض کړې او ویزه رالمه دا په دې نه ده چې سړی ما سره خو پیسې نشته دی زه په عمرې له لاړ شم که نه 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 راته دې ټیم نه دی معلومې الله به درکړي موږ درې کاله مخکې راتلو جسته وختو او ویکارونه راغله او بسر څه بد جز نه راکوشو درې کاله پس اوس نصیب شوی وو خدای په ګراو سو الله پاک زموږ دا عمره قبول کړي والله مې دغه عبادتونه قبول کړي الله دې زموږ یاران دوستان رشته داران هغوی د دې پاک ځای د راتګ چې کوم دی نو توفیق ورکړي او غیبي دې کړيپهمونږ باندې الله پاک غیبي خپل رحم او کرم وکړي الله پاک دې په خپل رحم او کرم وکړي دې ځای ته راولي دا موږ دغه نه روان یو خپل هوټل طرف ته روان یو دومره مزل چې موږ وکړو هغه خپل هوټل طرف ته دی دا دې وخت کې دلته کې زنانه ناستې وي ده پنج ریال دلته پنج ریال وي خو هلته کې 480 440 روپۍ راځي ښه پنج ریال زمونږ عمل نه خدای زمونږ په مل په حال هم رقم وکړي او خدای زمونږ د مل د حکمرانان نه دي خدای دوی ته هم هدایت وکړي او هدایت یې په نصیب کې نه کړه نو خدای دې نشته او نابود کړې دي جانان په خاطر باندې او خیرې چاته نه دي کړې زمونږ خود نبی صلی الله علیه و سلم موږ هغه شان برداشت نشو کولی ولې ځینې خطرې اټیک ته جوړه کړې ده خپل ځان لپاره چې کوم دی دغه ملک جاګیر ګرځولی دی راشه د انډیا 23 روپۍ ریال دی هغه شان د بنګله دېش هغه شان افغانستان او به صرف پاکستان مې چې 80-76 ریال دی روپۍ دلته کې د سره څه قدر نه شته دسکی روپۍ دلته قدر نه شته دا ډیره عجیبه شانتې خبره ده دا د دې حکمرانانو حکم چې په پاکستان کې دي او هغوی باندې حکومتونه کوي هغوی دپاره د شرم خبره ده شرم خبره ده شرم دا ګران کتونکو تاسو د مدینې نه مزلینه کړی قرضې تلې ری پې نو بچا راغی نو دغه اثرات مسرات ختمی لګیا دی یو عیاش مل ته جوړی په تبوک کې یو غټ عیاشی یو خار چلته کې ځینو مسلمانی به پرېږدي 2030 چې کوم دی نو د هغې دغه دی بل دا خلک په دې خوشحاله ساتلی چې دوی کومې زنانه دي او کوم سړي دي هغه ټول په روزګار کړل او ښه لوی لوی تنخواګانې ورته تړلې دي عبدالله بابا نه پس چې کوم دی دې سړي دې مل ډېره ترقي ورکړه دا نه چې ترقي نه ده ورکړې روزګارونه یې پکې زیات کړل خو هغه اثرات هغه اثار هغه اساسي ختم کول شروع کړی دي نو دا زمونږ د اساسي دی دغه یو مغه کړی دی نو ګرانو کتل کو دغه ویډیو سره شیر کړي او دغه الله دا محبوب کلی دی
كانت جديالس كرفس نمكينة جروباك صلى الله عليه وآله وسلم مدينة خزرته مسجد نبوي شرطة شيء من غوص من غوص مرجع من غوص رياض الجنة تدل كم نبل كل شرطة حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ آرام خود بھی کڑی زامہ خپل وظیفہ ختم کړه اوس په دکان لدی ښه هغه ته کتل چې تسبیح یې ختم کړي وظیفه واخلي نو پس دکان لګوي دا پنځه ریال هره ګنټه چې کومه ده پنځه ریال او پاکستان کې اخلي نه دي نه ارزانه پروځي سعودي عرب نه چې څه هغوی به زیا قجوري یو اوبه زمزم اوبه چې دا بل ځای ته ملاویږي زمزم اوبه بس سعودي عرب کې سړی چاته دا و چې مال داسې زروله مال داسې زروله پاکستان کې دی نو ډېر په ارزانه کېږي ده ډېر په ارزانه کېږي لهذا دې سیزونو نه چې تناوه کېږي تاسو چېرې دا ډېر مهمه کې ښه نو به ستاسو وعلیکم السلام ملګری بخیر هغه هوټل طرف ته چې کوم دی نو غریب شو ما دومره مزل چې وکړ زموږ نه پس چې کوم دی دا خلک روان دي دا هوټل یې وګوره ښه ما څومره مزل وکړو زموږ نه پس دا خلک چې کوم دي نور هوټل ته روان دي وګوره اللہ پاک دیکھی اس طرح سے خواہش بھی خود ایم دے پاک ملتا راوری حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزہ مبارک منصف شی اللہ وحدانیت دلتا کسی کی اللہ دا نظام سم کوي الله کوي د دې ځای نه پته لګي ګران کتونکو د الله رډي روډي کړي دي نه مخامخ دغه مدینه ده هغه روزه ده هغه روزه ده خو د الله ټولې بندې کړي ده خو رشین ګمبت ښکاري که دغه مونږ یې لارې مارې بندې کړي دي نو په اوږدو کې به راته وېږي دا نه چې لري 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 نه یو خو بس دا تختې لګولې دا لارې بندې کړې دا اوس دې وخت کې دا بس راغلی کوم خلکه چې مکې ته ځي اوس اخري روم لري نو دلته بس ولاړ دی هغوی ته بس ولاړ دی دا زموږ پاکستاني هوټل پاکستاني هوټل پاکستاني روټي او پاکستاني چی دا د کلی تنګې کوڅې بیا زموږ هوټل هوټل سره بیا دا ټولې دا هوټلې دي دا هوټلې دي ټولې هوټلې هوټلې دي دلته ټولې هوټلې چې کوم نه هغه ډکې دي السلام علیکم دا امریکي کوم مرګ لري هغه راکړي
چار نمبر کی است هر چا چې دین دا گیټه کولو پرې خېو گیټه کولو پرې خېو نه راړې دا راړې دا ګرانو کتونکو هغه زمونږ هوټل دی او د هوټل نه پس چې کوم دی نو موږ لفټ رالو چې کوم دی نو ما خپل تینو نه پس چې کوم دی نو زه به وخېږم خپلې کمرې ته او زه په کمره ورننوځم نو بیا به زه تاسو نه چې کوم دی نو اخلم اجازه ته ډېر کافي خبرې ترې کافي مزل او کافي دغه شوه سر دی لفټ ما چې کړې که نه دا ور چې پلو پرېږدې نو دا بیا په هغه ځای باندې بندي نو دا پرېږدې نه دا ورږه دا زه راغلم کمرې ته ښه کمرې ته راغلم به وګورې ځي نو چې کمرې ته راغلم نو دا زما ځان له کمره ده یعنې ځان له کمرې مطلب ده چې مونږ دوه کسان یو ایسیانکو دا کمرا دا کورا بس علیکم السلام و دا تور ملگر دا سر شیر که خوشحال و بس